نه خصوصلم نه ماشاءالله پنځه وخت جمعه تم زما او تلاوت تم کوم تهجد تم کوم نو که ظلم کی خو فلانای وي نبی علیہ السلام وینا په دې نه خلاصېږي چې ځان دې ټیک کړي بل چا غم بنه کړي نه ابل ته کم از کم زبانی طور به طور مشوره ورته ویلی شي چې یو وارې خو ورته ویلی شي که نه په ټول عمر کې چې خپله غاړه او ذمه خو فارغه کړي نو یو وارې ورته ووایه چې ذمه دې فارغه شي نه ابوبکر صدیق صاحب په ممبر باندې ولاړ دی وایي چې په دې آیت باندې دوکه نه شي دې آیت مطلب دا شانته نه ده ما وای خود دې رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدلی نبی علیہ السلام او سلام فرمایل وای قوم معاشره کې چې څوک ظلم کوي او نور خلق دې اغي منع او نکی دې ظلم نه ظلم نه منع نکی قوی امکان او خطر دې دی دا چې دې ظلم دې ظالمانو دې ظلم او جه عذاب راشي او دا نور خلق هم په لپیټ کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون دي آية كريمة لفظي معنى أو لغوي معنى أغو خدا سكيجي الله تعالى فرمائي او مؤمنانو پتا سو باندې لازم د اصلاح د خپل نفس خپل ځان ټیک کړئ کم نور خلق او نور انسانان چې څه ګمراهي کوي او څه ګناهونه کوي دی هغو په تاسو باندې څه وبال او څه ضرر او عذاب نشته نو د آیت مذکوره لفظي معنا نه خدا معلومه شوه چې په تاسو باندې لازم د اصلاح د خپل نفس د اصلاح غیر تپوس تاسو نه کیږي بل مسلمان چې څه کوي د هغې تپوس د تاسو نه کیږي او د هغې ذمواري د تاسو په غاړه باندې نشته لکه پښتو کې موږ وایو چې ته ځان برابر که خلق چې هر څه کوي نو کوي د دې آیت لفظي او نچوړ معنا ده الله وی تزان برابر کر دے خلق و غم مکن خلق چی سکی نو کئی حالان کی دے قرآن شریف دے نور و آیاتو نا و دے احادیث و مبارکو نا معلومی گی چی پا ہر مسلمان دو شئی غزی یو اصلاح دے خپل نفس خپل زان پر ٹک کی خپل زان پر جہانم نا بچ کی او دویم اصلاح دے غیر صرف پدی با اکتفا نہ کہے جزا خو پا صراط مستقیم برابر یم بچی بے چہر سکئی بل مسلمان چہر سکئی نا تبلیغ او دعوت خو بیو شیر اصلاح دے غیر بم کے امر بالمعروف نہی عن المنکر اخو دے اسلام یو اہم وظیفت دے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنیادی ڈیوٹی امر بالمعروف بنے کو باندے امر منز کوا حج کوا روزی ساتا تہجد کوا قرآن تلاوت کوا ذکر دے خود دا امر بالمعروف نہی عن المنکر ظلم مکوا قتل مکوا دوکا مکوا فلانے گناہ مکوا دا نہی عن المنکر شو نو دې آیت ته ظاهر نه خو معلومیږي چې خپل ځان ټیک دې بل چا فکر مکو حالانکه د قران او د حدیث نه دا معلومیږي چې یو خپل ځان ټیک او بل مسلمان ته هم صراط مستقیم ورخه بل مسلمان ته به وایي چې مرګره جهنم نه ځان بچ کا دا ګناه کې چې ته لګې دا ګناه مکو نهي عن المنکر وکي
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر ممبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی ممبر بانے ولاڑ دا دے جمعی خطبہ ورکا او مسلمانانو توی یا ایوہ الذین آمنوا او مومنان دی سورہ المائدہ آیت نمبر 105 دگا آیتی ورطو خود چھے دامو کو دوکہ کیوانے چھے خیال کوئی ابو بکر سے بیان کوئی وید دی آیت ظاہری معنی و مطلب تا چھے گوری معنی دارا چھے زائن ٹکہ خلق چھے ہر سکتی کئے دی خلق و غم نویدہ آیت ما دوکہ کیوانے چھے چھے بستاسو دی تکار ہو آئے چھے رضا پنز وقت منز کو بچی منز کئی کنے کئی دی مائے پسر وی اللہ تعالیٰ وی کنے چھے تزان پہ ہدایت کا دی بچو تا پوزتانا نکو زخبلا روجر ساتا ہوں بچی ساتی کا نہیں سکتی پا خاندان کے سوک چی ہر سکتی نو کئی بے زور تا زفی کار نل رہا ہوں سکتا اللہ وی بات ہوئی گورو وی خیال کوئی چی دا آیت مدوکہ کی بات چی یہ دے آیت مطلب دا سے نل رہا ظاہری مطلب بانے خوش سڑے خطا شی حالانکہ حقیقت دادا چی ہر مسلمان بانے دو شئے لازم یو اصلاح نفس پل زان بمٹی کے یو دویم اصلاح غیر بل مسلمان تبم دینے کو لا رکھے قرآن کی اللہ سوئی یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم او مومنان زان بچ گئی دے جہنم قو انفسکم اول زان بچ گئی اختانوی اول جان دبیا جہان اول زان جہنم نہ بچ گئی اور پسی سوئی وَأَهْلِيكُمْ او خپل بچی او خپل خاندانم جہانو اللہ بچکا اللہ دے دو شیخ ہوگا قو انفسکم نمبر اول زان بچکا جہانو نمبر دویم وَأَهْلِيكُمْ خپل خاندانو بچی بچکا نو دے دے آیت دا مطلب ندا چی خپل زان ٹکا بچی چی ہر سکی پا معاشرہ کی او پا محلہ کی او پا قوم کی چہرہ ناروا کی گئے حس ورطا موائے نفس زبانی تا ور اغا تبلیغ او دعوت او نحی عن المنکر اغا مکوا بس ما زان ٹکڑے نظر پنز وقت مونز صف اول کی تکبیری اولا سرکو ما سالانہ دی رمضان رجم ساتم او ماشاءاللہ زکاة ورکوم او عمریتم زم بس ما اخبر صراط مستقیم ما نزان ٹکڑے بچی پوشا و کارے پوشا تربوران پوشا و کارے پوشا خاندان پوشا و کارے پوشا نا بدی صرف سڑے زان نخلاسی بدی بانے انسان نخلاسی گی چھ زان ٹکی او دے بچو فکر نکی زان ٹکی او دے بل مسلمان دینی فکر نکی جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائے وے ما دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناوری دلی دی معاشرہ او قوم کے چھے سوک ظلم کئی پہ ہر شکل چیوی سوک قتل کئی سوک دوکہ کئی سوک فحاشی او زناکاری کئی او سوک بل ظلم کئی وہ معاشرہ کے چھے سوک ظلم کئی وے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے او مسلمانانوں کہ تا ظالمان تاسو دے ظلم نہ منے نہ کئی تاسو وے چھے من خو ظلم نہ کئی من خو پر شریح لیول سر برابری ہو دے منگا کاتا خدای تا برابر آدھا کہ ظلم کی خو فلانا ہے کئی دے مائے پیسے نبی علیہ السلام ہی کہ دے ظالمان اللہ سکونے نہیں سوئی او دے ظالمان او دے ظلم پو جبانے دے خدای عذاب را غی نو دے خدای عذاب بیادا سے نکی چی یو کور بانے چاپا مارشی او پاکی بل کور پری دی اگر بیا مکمل رزی نو نبی علیہ السلام فرمائے ہوئے قوی امکان او خطر دے دا چی دے ظالمان و دے ظلم پوجا کم عذاب راشی دا کم خلق چی ظلم نکی خو نحی عن المنکر ندکڑے ظالمان دے ظلم ندی ساتلی اگی بانے من دے خدای عذاب رزی ظالمان با پکی عذابی گی دا چاچے ظلم ندکڑے اگا با پکی عذابی نبی علیہ السلام وئی چھ ظالمان دے ظلم نمالی کئی لا سورتاونی سئی چھ مکر دا ظلم او کدا نشکوئی اگر زورور سڑائی بھی یرے گی ورن
نو کم از کم زبانی طور بطور مشورہ ورته وایا خلق په مخ کې نه چرته کیناره کې نه ورته مرګره دا ظلم او زیاته چې تکه په دې قوم کې ګوره دا به یو لار جوړ شي بیا په دې به نور ځوانان او کشران هم راپورته شي دا به د ظلم یو دروازه خلاصه شي دا به یو جواز پیدا کړي دا ټول ګناه به د تا په سر مرګره دا ظلم دومره خو ورته ویلی شي او کنه ته وایې چې نه زه خو ظلم نه کوم زه خو ماشاءالله پنځه وخته جومات ته هم ځم او تلاوت هم کوم تهجد هم کوم نو که ظلم کوي خو فلانی به کوي نبی علیه السلام وایي نه په دې نه خلاصېږي چې ځان دې ټیک کړې بل چا غم به نه کوي نه بل ته کم از کم زبانی طور به طور مشوره ورته ویلی شي چې یو وارې خو ورته ویلی شي که نه په ټول عمر کې چې خپله غاړه او ذمه خو فارغه کړي نو یو وارې ورته ووایه چې ذمه دې فارغه شي نہ ابو بکر صدیق سے پر منبر باندې ولاړ وای چې په دې آیت باندې دوکه نشه دې آیت مطلب دا شانته نه دا ما وای خود دې رسول الله صلی الله علیه وسلم نو ریدلی نبی علیہ السلام او سلام فرمایل وای قوم او معاشره کې چې سو ظلم کوي او نور خلق دې اغي منع او نکی دې ظلم نه ظلم نه منع نکی قوی امکان او خطر دې دا چې دې ظلم دې ظالمانو دې ظلم او جه عذاب راشي او دا نور خلق هم په لپیټ کې او دانور خلق هم دی خدای په عذاب کې خراب شي نو نبی علیہ السلام او فرشتہ زالمانو د ظلم نه الله سولی سي چې د خدای عذاب دې تاسو نه د فشی او د خدای په عذاب عذاب نشي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل و سیدنا جبرائیل علیه السلام ته الله تعالی حکم وکړ انقلب بلدة فلانا وفلانا فلانا یو فلانا خار الٹا واڑوا جبرائیل علیہ السلام تا اللہ حکم وکړ چې فلانا شهر او فلانا شهر دو شهرونه یې ورته وښودل چې دا الٹا واڑوا دا عذابونه په دنیا چې څومره راوستلي دا به جبرائیل علیہ السلام راوستل جبرائیل علیہ السلام چې راغی نو په هغه دوو کلو کې په یو کلي کې د خدای یو بزرګ اوسېږي دیر بزرگوار او دی فرشتو مزاج والا انسان دا جبرائیل علیہ السلام واپس دربار الہی تر آغی یا اللہ و دی فلانی شہر کی دیتا یو عبادت گزار بند دا او تم رکلک عبادت گزار دا چند ستر کو دی رب برابر ام دیتا خلاف ورزی ندا کردے یو سیکنڈ ام دیتا خلاف ورزی ندا کردے یا اللہ چند خار اڑوم نو هغه بزرګم پکې خرابې نبی علیه السلام وی الله تعالی ورته فرمایي انقلب علیه و علیهم و اذا شهر اول پدې بزرګ واړه و بیا پدې عام خلق واړه دا بزرګ په عام خلق نه مخ کې الله تعالی ورته فرمایي اول په دې باندې واړه او بزرګ باندې او بیا یې په دوی انقلب علیه و علیهم اول په دې بیا په دوی بزرگ دی خلق و نمخ کی کن بیا اللہ تعالیٰ ور توجہ بیان کن ویدائی چھ پدے کم قوم کی وسیع او پدر قوم کی شپغ و رس طول خلق دے خدای دے قانون نافرمانی کئی دے دوے پتندی بانے دے غم او دے غصی سا آثارم ندی رہ گئی دے خلق و پدے گناہون بانے دے فکر مندم ندا دے تس تکلیفن نمحسوس کی گی نو دے دے عبادتو نماتا ناقابل قبول چې دې په داسې معاشره کې اوسېږي چې ټول خلک ظلم کوي دې دومره نه ورته وایي چې ما کوي او دې دا د قوم ظلمونه ګوري او د هغې څه ناکاره اثر یې په تندي باندې څه نشانه نه ښکاره کیږي نو دا څنګه د خدای بنده ده د خدای بندګي خو صرف دا نه وي چې سړی خپله کاته برابره کړي نور خلک چې عرصه کوي نه کم از کم زبانی بیان خو ورته کوی شي کم از کم زبانی دعوت خو ورکوی شي تبلیغ دعوت نهی عن المنکر دا خو کولی شي و دا دومره عمر چې دی په دې قوم کې اوسېږي قوم څه نارواوې کوي خو د ده په تندي باندې د غم او د غوسې او د ناراضګي څه آثار وایي اول یې په ده باندې واړه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره په مثال باندې واضحه کړه نبی علیه السلام به کله کله مثال ورکړه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وے نهی عن المنکر دا ډیر ضروری شی ده
معاشره کی او قوم کی چې څوک ظلم کوي او څوک ناروا کوي نو دا سره چې ورته ګوري با که خدای پاک سه خاندانی زور در کړی نو ول خدای ظالم لاس داسې ونی سه ورته وای چې بس ظلم بند دا څه دې شروع کړی او کدا نشه کوي هغه سړی زورور سړی نو کم از کم زبانی طور بطور مشاورت هغه ته مشوره ورکړه چې ملګری دا ته کومه چې ناروا کوي ګوره دا ډیره بد اخلاقي ده ډیره ناروا ده دا د خدای او د رسول حکم پیمالول دي په دې الله او رسول خفه کیږي نو چې نن خدای خفه کی سبا یې خفه کی یو ورځ به الله تعالی په قهر شي عذاب راشي موږ در سره خرابیږو بس که دا ظلم دا به ورته وایي او نبی علیه السلام وایي که خلق دا کار بس کی چېره د ما یې پس که ظلم کوي که ناروا کوي که دوکه کوي خو فلان کوي او فلان کوي کوي نو زه خو یې نه کوم او دی په آرام کینی او خپل جومات کې عبادت کوي نبی علیه السلام وایي د دې خو داسې مثال ده په سمندر کې یوه کشتۍ ده او هغه کشتۍ ډبل سټورې ده دوه منزله کشتۍ بعضې دا سمندري جهازونه چې یو منزل په اوبو کې بلکې دوه دوه درې په دې پاسې څو څو منزلې نبی علیہ السلام وی یو کشتی دا دو منزل دا ڈبل سٹوری دا دا دلان دے چت والا خلق چکلا اوبو تا ضرورت محسوس کی صفائی دے پارا یاد اسکات دے پارا نو خوبو دے پارا خوب پاس رکھی جی لان دے کشتی خوب بند دا نو اس کا دا بالائی منزل والا خلق دلاندینی منزل والا خلق دی اوبو نہ منع کی چی پاس من را خی جائی تاسو پمونگ بانے اوڑای را اوڑای او پمونگ اوبو تو یا وی مونگ تا تکلیف را کوئی برا من را خی جائی اوبو تا نو اوبو خود یا وی ضرورت تا دلاندینی خلق بغیر دی اوبو خود نکی چی دا برانی منزل والا برا را پریگی دینا اولان دی اوبو سر اوبو شتنا نو مجبورن عقیبه د لاندې منزل نه د کشتۍ نه و تخته وباسي کشتۍ کې بدن ته سوري کوي چې وګرا اوسي نو اوس د لاندې منزل والا لګیا دی نبی علیہ السلام یو تخته را وباسي او کشتۍ کې سوري کوي نبی علیہ السلام وایي کده پاسه منزل والا خلق د لاندې منزل والا خلق لا سونه و نه نسی چې مکه وایي کشتۍ کې سوري مکه وایي او دا پاس منزل ولوی چې دی منګې پس خپل کار وکي نو ځان ته کشته یې سورای کوي کب روغې پرې کدي او برا او باس کنه را او باس اوس نبی علیہ السلام وایي چې لا دې منزل والا خلق کشته نه تختې او باس نو خو کشته به دی وبونه ډکی صرف لاندې دې منزل والا بغیر خې کې پاس مو مرسل غرخي پاس مو مرسل غرخي نبی علیہ السلام وایي په معاشره کې چې کم کسان ظلم کوي او نور خلق دې ظلم نه لاس کو نه نیسی چې مکه وای او دا وای چې بس په دې آیت مونږ عمل کوو مونږ په صراط مستقیم روان یو خلق چې سکین او کوي به دې مونږ یې پس نبی علیہ السلام دې ظلم په اثر او نتیجه کې کو بده خدای عذاب راځي دې خدای عذاب چې راځي صرف ظالمان بیا په لپیټ کې ناخته کې تاسو مسته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې نهی عن المنکر ونه پرېږدای څوک چې ظلم کوي څوک چې ناروا کوي اگر تا با قاعده وای زبانی چه ملگری دا ظلم مکو دا زیاده مکو هم دیوانی تا خرابی کی نو دی وجه نا کم مسلمانا چه سهولت پسند خلق بی سهولت خوخی راحت خوخی ناغی بیادا سه آیاتون پا دلیل کی ونیسی ویدل تا اللہ تعالی ویلی دی کنه چه او مومنانو تاسو خپل زانون ٹک کئی د خلق د گناهونو او د ظلمونو تپوس د تاسو نه لګي وای ما خپل ځان ټیکړې بچی می ټیکړې د خلق باندې ما سچ سکی هغه وکي نا تبلیغ او دعوت نهی عن المنکر محل کې وزوان تا ته خپد د چې د پنځواله منسونه نه کې بل مازه او بل مازه څومره اثر لري جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پہ یو کور کی چھ یو نوجوان یو منز ان کی دقا کور خو پریک دا چار پیر سلوخت کورنو تے نحوست او سپیرتو بو بدبختی رسی دے
سلویختو کورونو دے مالنا دے جاننا دے امن او دے معاشرین برکت ختمی نو دے اغا کور بس حال بچی اغیر کے لس کس زوانان او خزی اغا یو منزد نکی اوچھے دا بے برکتی دے دا دے مون دے خبرو اعمالو ندر جا اون کو ڈاریک پا حکمران مانے خلا خلاصا اوچھے بیائے میں گئی حال ہم کے دا دے مون دے خبرو نسان ہر سڑے چھے کما گناہ کئی دا روزانہ روزانہ میں گئی چھے رازی چھا گناہ نہیں خدا سوک چھے کما گناہ کئی آگا گناہ کئی یو سڑی دا و نویلی چھرا خدای خفا دا سشی کمیشتا نخو بیا گرانی دا و مینگائی دا و تکلیفو نورس پورس یادی گی دا دے کرونا بیماری دا دے دینگی بیماری دا دا فلا ورس پورس یعنی منگا دا طول خلق پا دے انتظاری ہو چھے ورس بدا سرازی چھے من بڑی خوشانی یہ خوشانی پتا مناس خوشانی ختم شوی خوشانی نشتا ورس پورس اگر یو عالم ہوئی یو مل بطر یوی ورز نبلا بطر رازی یوی نبلا سختی رازی مشکلات رازی خدا مشکل ممکن بخبر دی کم گناہونا چھ زکوام پر اس کال میں مکڑی سکا لے کہ کرونا رازی کہ مہنگائی رازی کہ مشکل رازی دیاغی پا نتیجہ کی ما زانے در ٹکڑ رہے ما خدا تو توبہ نہ دویست لے بلے نو باسی بلے نو باسی خدا عذاب پا کمی گی اس دا سے خدا نہ کئی چی اللہ تعالیٰ دے طوفان نوح علیہ السلام پشان طوفان را اوچد کی طول امت غرق کی زکر دا امت خود نبی علیہ السلام دے برکت خدای دا سے چاپیڑا باندے نوئی چی طول اتبا کی خونا مصیبتو نخو برازی کل دے مینگائی پشکل کل دے بیماری پشکل کل دے بدنمنی پشکل کل پبل شکل و پبل شکل ودا چی من خدای تا توبو نباسو سر کی نکتو دا مشکلات کمی گی نا دا زیادی کی زکر دنیا دے احادیث و قرآن لیول تا چھ گورے معلوماتو تا چھ گورے دنیا دا سے قیامت طرف تا روانا دا واپس ہونا دا روانا قیامت طرف او قیامت طرف تا چھ حالات سمرا نجدو کی گئے مشکلہ زیادی کی نو منگا مشکلہ زمانہ کی راغلی و اللہ تعالیٰ دے زمان ایمان دا خیر کی خیر دا پیسو تا با نقصان ہو رسی گی ظاہر با تکلیف و ٹینشن کی او خو چھ ایمان را سری اللہ مولی ایمان دا خیر مشکلات دا با زیادی گی خدای پاک دے منتا دے توبی و دے استقامت توفیق را کی یا ایوہ الذین آمنوا او مومنانو علیکم انفسکم لازم دا پتا سبان دے اصلاح دے نفس نستاسو او مومنان علیکم انفسکم علیکم دا لفظ دے علیکم با عربی کی دا لپار دے نزوم رازی اللہ تعالیٰ وی علیکم لازم دا پتاسو علیکم لازم دا پتاسو انفسکم اصلاح دے خبر نفس اللہ وی پتاسو لازم دا چھ خبر زانو نا ٹک کئی خبر زانو نا جہانوں نا بچاو کئی او دے جنت والا جو لا یضرکم ضرر نشیر سوئے تاسو تا من آغسو دولا چیاغ گمرادا ادھت دے تم خوب دے شرط باندے چی تاسو پہ ہدایت وئی دے آیت مانا بدا سو اللہ تعالیٰ وہ اتزان ٹکا بچیو محلو خاندان ٹکا دے آگئی نفس چی کم کافران بھی کم ظالمان و گمراہان بھی چی آغب پا تابانے پابندائی لگی یا ظلم دربانے کئی اللہ وی دی آغی بیا فکر مکوا دی آیت مانا دادا دا مطلب ہے نا دا چی زان ٹک دے بل چی آغب مکوا خلق چی حرسا کئی کئی بے مانا دا اللہ وی تا پا اسلام بانے صحیح روان شا اس کافران خود تا پا اسلام بانے صحیح روانے دو تا بنک رہی دی اب در تا یو خانٹ مخیطا جوڑائی یو مصیبت برا تا پیدا کیو نا اللہ تعالی وی دی وہ فکر بیا تا مکوا واقعی سوک چی رشتیا پا اسلام باندی روان شی پا رشتیا دنیا ہو دی مادیاتو تا نظر ہو نکی نو اللہ تعالیٰ وعدد چی اللہ تعالیٰ بے معاونتا و نصرت کی خدا نگ استقامت واردی منگ بانے خو کلک لگی پیسی را نلان لے و جیب خالی شو او دی کور خرچر بانے زیاد شر بس بیا ہر ستو چوٹی ورکو مانزتم چوٹی ورکو تحجد تم چوٹی ورکو او بیا ڈیر کارو نبریدو مڑو اے حالات خراب دی بھی گئی زیادہ نا
دی باندې ما استقامت کې د خدای په دین باندې وټی ولاړې من ضلل اعسو چې گمراه دي اذا تدیتم خو په دې شرط باندې چې ته په هدایت باندې وي الله و الا یسرکم ضرر نشی رسوی تاسو من اعسو چې گمراه دي خو په دې شرط اذا تدیتم چې تاسو په هدایت یافته وي چتا سو پسید لار روان وای اللہ وی پسید لار روان یا گمراہان او کافرات خلق تا اس زرر نشی رسوائی سمر زبردست سپورٹ اللہ تعالی زمونگا ہوکا و دیبانے کسو کا عقیدتا نعمل کی الاللہ مرجعکم خاص اللہ طرفتا واپس استا سدا خاص اللہ طرف تا مرجعکم واپس استا سدا فینبئکم بیا بخبر در کی تا ستا زمنگا بچا متعلق سے تذکرہ مخمل والد صاحب شیخ صاحب رحمہ اللہ تعالی سدی پیسو مسئلہ وا میرا سے پیسو معاملہ کی وا قسم اور تو کو خونا روا سر نغوی یا گا کفو تا قبر بہر یورس با اگر کفو تا قبر کی دا سینہ و دا بدن دا سبر کی گی دی او دا پسی بن بے کی یا بس دی آغا زائی چنی چاپ بہیر بھی کنا یا دا گڑے وڑے وائی یا دا گڑے وڑے وائی نو خدای دے مونگا آغا زائی تا متوجہ کی اس کا تا کروڑ روپے شوڑے را دا سیزان ترا کینج کی دے مسلمان فکر ہونا کی دے خپلو دے پردی فکر ہونا کی خدای و رسول تا ہونا گوری خوچ ما تا خیر دی نو اللہ تعالیٰ فرمائی فَإِ اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ تَسُطُول اللہ طرف تنو واپس کی کئی قبرستان تبا نزی باغا قبر اگر صندوق کی چھے ایلہ یو یو اینچ تم را کلاوی چھے ایلہ دے پکی کی گی او در پسے بند بھی کی او یو خودے بھی یو تو یو حساب در سر شروع کی نو آگا مرزی نو مسوڈار پکار دا آخی مرزی نو ویر پکار دا آگا زائدہ چھ سڑے متوجی شی بیا سڑے لگ برک لگی سڑے بھی خودے سکور دی اوپر ما خوچے خبر میں صفائی وڑا بے نفرم چھے محشر و قیامت میں صفائی او کزنن دیر وڑا و خرم پخ گاڑی کیوں گر زمخی بنگ لے کے خوچے دون سلمانان پو ظلم بانے زمکہ لاندے کم پیسی ورن لاندے کم دل آزار اے کم خفائے کم قبر میں برباد شی آخرت میں برباد شی نو پدے گاڑی و پدے بنگلے بزن سکتے الاللہ مرجعکم اللہ طرف تا واپس استا سدا جمیعن دے ٹولو انسانانو فینبئکم اللہ تعالیٰ فرمائی زب خبر در کم تا ستا بما کنتم تعملونا پا آغا اعمالو چتا سو کم عملو نکڑی اللہ وی فینبئکم یا با خبر در کم یا با در تو آیا چی فلانے کار دے کڑے او کنا دے کڑے او بیا په دې خلی باندې ورته مهر ولګي قران وای علی یوم نختم علی افواههم خلی باندې ورته مهر ولګو او دې لاسونه تب الله وای وای سب سب کړی دي د خپل به تاسو کوي د خلی نه به تاسو کوي یو یو اندام ملګي ای علی یوم نختم علی افواه و تشهد ارجلهم ایدیهم الله وای لاسونه خو به شهادت کوي دا بل آیت وګورئ دا درې آیتونه یو واقعه اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا مولانا محمد آتنا في الدنيا حسنة وفي الدنيا حسنة اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين صلى الله عليه وسلم